الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد وقال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال تعالى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وقال تعالى وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین ساری جس نے ہلا دی گر جنت میں جانے کا ارادہ ہو دوامی کا گلے میں توق ڈال محمد کی غلامی کا انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر علماء کرام او د ضلع شانگلہ د دې علاقې پورن او خاص کر چرگے گٹ او د گرد و نواح نراغلی زما عزت مندو مشرانو کشرانو زوانانو السلام علیکم ز سحر راوتے ما او دا لگ سات کی گی دا دے راورا سیدم پدے غرونو کی دا سفر پدے واورو کی او استاسو دے دمر عظیم اجتماع تا
چې نه د نه د ناستې ځای شته نه د ولاړې ځای دی. ماوی کېدی شي دا خلک چرته بار په دې غرونو کې دي، نو بار په دې غرونو کې هم ډیر خلک ناست دي، او دلته دنده په جمعات کې دا حال تاسو نه یقینا دا د دې خلقو د الله د کتاب سره مینا دا، او کم خلق چې د الله کتاب بیانای د اغه سره مینا دا. وجه دا دا چې دا کتاب دومره عظیم دی چې د دې سره د دې کپڑے نسبت وشو. دا بچا کپڑا راوړی د دکان نه، ځان لبه ته قمیص هم جوړ کړي، داغه د قمیصي عزت څوک نه کوي، کپلار کې پروتي خو په دلته د لاندې وای، خو چې د کمې ټوکړي د کپڑے نسبت د الله د کتاب سره وشو، نو دا کچر پزمکه ارتاو شینو یو معصوم به هم خپل کې اوبر به کی دي. ولی د دې نسبت د قران سره پیدا شو، د کم لرګي او د تختی او د رحل او د پټي نسبت چې د قران سره پیدا شو، دا لرګي معزز شو. و تس لرګي دي خلق کی سیزی، خو چې د قران سره نسبت پیدا شو، تاسو اور ته غرزول ته تیار یې وای کنه؟ تاسو اور ته نه غرزوي، تاسو ډیران ته نه غرزوي. نو زه تاسو ته ویم چې تاسو دومره قدر د قران کوي چې د کپڑے نسبت پیدا شي، هغه ګنده ځای کې نه برداشت کوي، د یو لرګي نسبت پیدا شي هغه اور ته نه گزاروي. نو ما ته وای هغه غیرتی ذات به دا گوارا کوي چې د چا په سینه کې داغه روغ کلام پروتی، داغه په جبه د شپې او د ورځې قران بیانېږي، رب دا سینه اور ته گزاره کی، رب دا جبه په اور کې اوسی زی. عزیزانو حقیقت دا دی، خلک کوئی پلان کې د قران حافظ شو. زویم د قران د یاد کو نو دے د قران حافظ شو، که په حقیقت کې ګورې نو قران د حافظ اور محافظ شو، قران د حافظ اور محافظ وګرځې دو د جهنم د اور نه بچ کو. رونو نسبتونه د الله د کتاب سره جوړ کې ځان لا، دا یو دومره عظیم کتاب دی. اوس په دې لارې راتلم په گاڑی کې ناسوم، تلاوتم لګولیو، ا د واور دی غرونه ته مې کاته، دی دنګو دنګو ونو ته مې کاته، په یو نختر مې داسې نظر ولګید، نو پاغه باندې دا نور لګیدلې، نو هغه څنګه او پانی داسې او چمک کو یو دومره خایسو. نو زما رور کمال ما ته وی سومره مزه کی او چمک ور خون کی وګوره وی. ما ورته وی دا د الله مخلوقات دی، دا سومره خون کی سومره خایس لري دا. نو اندازه ولګوي چې اغا ذات چې کم انسان لپ دے تمام و مخلوقاتو کی عظمت ور کڑے دے، دا انسان با سومر خیستی اللہ تا، او امام الانبیاء چې پا تمام مخلوقاتو کی حسین و جمیل اور اجمل اور اکمل و سید الانبیاء امام الانبیاء فخر المرسلین دے خاتم النبیین دے، دا اغا حسن با سومر ہو. بیا میں وی یو قدم مخ کے سو چکا چی اغد حسد حسن خالق اور مالک اللہ بس عمر حسین وی، اغا اللہ بس عمر خکلے وی، اغا اللہ بس عمر عظمت اور جلال والا وی، چی اغا مخلوقات چی دا غسرا اس نسبت نلری پا تقابل کے دا غی حسن دادے، نو خالق دا حسن بس عمر حسن لری. میں کہ انسان پا دی دنیا کے ٹول جن پا تکلیف تیر کی، ٹول جن کنزلی واوری، ٹول جن دا خلق و بد ردی واوری، ٹول جن دا خلق و ملامتیا او بد ردی واوری، خوچ دا قیامت پا رضی اللہ للارشی او اللہ ورطوی چے زما بندہ پیدا کرے میوی صدی کری دی مالا، دے داوی چے اللہ نور میں سندی کری اللہ، ستا کتاب میں لاس کے راغستے واللہ دشت و بیابان میں نے دے قتل اللہ، ستا کتاب میں لاس کے راغستے واللہ
د خلکو خفقان مې نه دی کتلې الله ستا کتاب مې لاس کې راغستې او الله د خلکو بدنامي مې نه دی کتلې الله د خلکو تومتونه مې نه دی کتلې الله د خپل عزت مې ستا په کتاب په عزت مې تار تار کړې دي خپل عزت او مقام مې الله ستا د کتاب په خاطر تار تار کړې دي الله خستا کتاب مې د قوم ته خودلې دي الله او ستا د پار الله چې ست په رضا کې دي ما ته وې چې الله پرده لری کړه چې زما بندا بی لیدو دی زما د پاره دا تکلیف برداشت کو بی لیدو دی زما د پاره دا بدنامی برداشت کولی بی لیدو دی زما بندا زما د پاره وجود چلنی چلنی کړی دی بی لیدو دی زما بندا دا دومره تکلیفونه برداشت کړی دی راشا چې نن درتا د لذتونو هغه عظیم لذت درکم د سترګو په خون پوی شي د حسن په خون پوی شي چې د کم ذات د پاره دی دا دشتو میدے میرے گچی گول کڑی دی راشا آغا ذات چه پردہ لری کیو مخامخ راشی اسوئی چه سلام قولا من رب الرحیم سلام قولا من رب الرحیم سمر خون بکی سمر لذت بی دا اللہ دا دیدار صحابہ و یا رسول اللہ حل نرا ربنا اے زمنگا پیغمبرا آیا منگ با دا قیامت پر دیدہ اللہ دیدار کو او کنکو اے دا اللہ حبیبا حل نرا ربنا آیا منگ با اللہ وین ہو او کنوینو نبی علیہ السلام وے ہاں قسم می دیوی پاغ ذات چ زما جان او زما روح داغ په قبضه قدرت کې دے انکم سترون ربکم کما قمر لیلۃ البدر سنگا چ دسوار لسم اس پگمے تا گور او پکتو کی اس شک نوی پکتو کی اس دقت اور تکلیف نہ محسوس ہوئے پا اللہ میرے قسم ہم دق رنگ با اللہ تا گور او قرآن وی وجوہ یوم اذن ناظرتن وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة دیر مخنب بدغ رزی ناظرة ترو تازوی ولی بتازنوی ولی بخوشالنوی چه الا ربها ناظرا پل رب تب گوری در رب کا تب پکیوی در رب دیدار بپکیوی امام مسلم دا حدیث نقل کرے دے چه امام الانبیاء وی کلچ جنتیان دا اللہ دیدار کوی نو دے بوئی چلا ساد دیدار او در رویت نہ بلوئے انعام نشترے منگلہ حسن دی پکاروں بس تا تم قتلے سمر خون بکی خدا دا اللہ دیدار داسترگی دا حرام نہ بچ کا داسترگی دا غلط ذہن او ساتا انشاءاللہ دا حسن و جمال الہی دیدار بپکے او دا اللہ نا دا امید لرو دلتا خو یؤمنون بالغیب بیلی دوم اللہ من لے دے خلق را تسوئی سو کوئی دادی سو کوئی پلان کے نمانی خوپا اللہ یقینو کہے زمان مقصد دا غزات کتاب بیان اول دی چی دا کتاب اگر آلے گلے ام دے دا پارا دے اللہ اخپل پیغمبر تا پخ پلوئی پیغمبرا علف لام را کتاب انزلناہ الیکا لتخرج الناس من الظلمات الی النور دا میں دے دا پارا در لے گلے دے لِتُخْرِجَ النَّاسَ
چت داخل کرا اباسی دا پتیرو کی پرات جی سوگ دا جہالت پتیرو کے پروتے سوگ دا خواہش پرستے پتیرو کے پروتے سوگ دا شہوت پرستے پتیرو کے پروتے سوگ دا بے حیائے پتیرو کی پرات جی سوگ دا بیدی نہیں پتیرو کی پرات جی سوگ دا دنیا عام محبتنوں چی دے ناجائز دی دا غی پتیرو کی پرات دی پیغمبرہ سوک دا کفان دا شیر کاؤں دا بیدت پتیرو کی پرات دی لے تو خریجن ناسا من الظلمات الان نور چی دا خلق دا دی تیرو نراو باسی الان نور نور دا قرآن تا نور دا توحید تا نور دا ایمان تا نور دا اللہ دا معرف دے رنا تے راو باسا او سوک چپ قرآن دے رنا تے راغے یو زلا اغا بیا تیاروتا نزی اغا بیا تیاروتا نزی او دا در توے ماں اے زمان ملگرو پردیسیانو چی سوکی دے انٹرنیٹ پا لارا ہو رہے سوکی دلتا ہو رہے زوانانو دیر لوے تعداد زوانانو دے زمان اصل سرمایہ امدہ نوجوان طبقہ دا زکا چھ نوجوانانو ستاسو نا انقلاب پیدا کی گی نوجوانانو ستاسو دا زوانی عبادت چھ دے دا اللہ تا دیر خوخ دے تاسو چھ پزوانی کی توبہ اوباسے دا اللہ تا دیر خوخ دا زکا خوش آئر وئی چھ در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری وقت پیری گرگ ظالم میں شود پر ہے زگار وزوانے کے توبہ کول داد نبیان و شیوائے او پا بڑا والی کی خوب یا ظالم شرم خم پریزگار شی نو اے زوانا روزد دیتیا رونا او کرنا مومیم لارد ہدایت لٹوئے دا خلق نا لگیا دے سو کوئی یا رب سبکو بالا فرخی دی چکم اٹکتا وئی کنوئی اور دیر خلق تی دیر مولیان دی دیر پارٹائی دی اور دیر تنظیمون دی پتہ نیشتے چکم ٹکتے زیم اللہ اکبر چیو ٹوپے اخلے نٹول بازار اور پسی لٹ پلٹ کے او خشے پیدا کے چی پیزار اخلے خشے پیدا کے او چی ٹماٹر اخلے نو اغم خشے زان لپیدا کے دمرا اقل لرے دمرا اقل لرے دی دوزخ دا پارا او چی دا آغا دوزخ نا پی بچ کی گی او دا جنت لارا دا داتا نپوئی گی چی حق کم خلق دے خلق آغا حق دے لارا آغا حق دا چی کم لارا در تا دا قرآن خی کم کتاب در تا خی دا کتاب دے دا آغا کتاب دے دا آغا تل دا دا آغا مایار دے دا آغا کسوٹے دا چی پدے باندے زرگر لچے او سڑے زروی سی فوراں کسوٹے تا آخوا کی چی کوٹ پکے دادے او کرا پکے اصل سردادی تامبا دادا ملاوٹ دادے دا خیرے دے ہر سجودہ کی امدق رنگی دا قرآن کسوٹے دا چی پدے باندے ملاو تلے دا بدر تو خیچ ٹکتے او کا غلطے پدے باندے پیر چی دے او تلے دا بے در تاو خی چی پیر دے او کنن دا پیر پجاما کلوے خنزیر دے دا آغا کتاب دے دا بے در تا خی دا دا اللہ دا معرفت کتاب دے او کم کستا چی دا اللہ معرفت حاصل شو خلقی بیا کڈی کوشش کئی دا گمراہ کولو گمراہ کولے ولی قرآن وی وَأَنَّ هَذَا صراطی مستقیما وَأَنَّ هَذَا چی اسم نہ پوئے گی کلب پوئے گی او شنگلے والا ہو او چرگی گٹ والا ہو او پورن والا ہو ولو کلب پوئے گئے چلاوی انہادہ سراتی مستقیما یقیناً دا قرآن زمانے غلار دا دا قرآن زمان صدا نیغ لار دا
فتبعوه چه دانی غلار دا نو فتبعوه آخوا دیخوا کی گمور پدی پس روان شا سشا فتبعوه ام پدی پس روان شا زک چه دا چی او سڑے روان کی نو بیاید جنت نا علاوہ بل زیٹکان نوی بین پری دی تراغ پوری چی جنت نی رسولے او دا جنت لا پریگ دا دا جنت دا داخلی نمخ کی دا اللہ حبیب ویلی دی زما پی ایمان دے کلا چی قرآن والا سورت بقرہ سورت آل عمران والا دا محشر پا میدان رازی چی نور چی دے دا پا سوا نیز باندے دے دماغ خوٹ کی گی زمک دا تام بیدا خلق تنگ دی خوچ خادم دا قرآن رازی پیغمبر وی پا دا باندے با سورت البقرہ سورت آل عمران دا چترے پشانت سورے کڑے راولی وے دا کتاب بے وفائی نہ کئی چتور سر نہ کئی داتا نہ پریگ دی ہاں چستان اخلاشو نو بیات تبائے خوچ پریگ دی نو داتا پریگ دی عزیزانو زک خوکبر لابادی ہوئی چی شیطان وی چی مغوی تو ملیں گے تم شیطان سے بدتر مغوی تو ملیں گے تمہیں شیطان سے بدتر پر ہادی نہ ملے گا قرآن سے بہتر گمراہ کہ ان کی بدر تڈیر ملاوی گی شیطان نم لوے لوے خود قرآن غندے ہادی بدرتا نہ ملاوی گی دا آغرا نمائی کہ ان کی کتاب دے اوز ملگرو دیر خلق لگیا دی دا دین خدمت کئی زچا تا بدنوے ما ہر سڑے لگیا دے دا دین خدمت کو الگواری خوز منگ دا جزانو یو ڈالا دا چی ووٹ نگوارو نوٹ نگوارو چندی نگوارو صرف یو آواز دے یو پیغام دے دا آغا آجزانو ڈلے تو پنن سبا دور کی خلق پنج پیریان ہوئی خلق ورت ہوئی او مزمنگ نم دے اشاعت و توحید و سننا دا زمنگ مشن دے یا دا اللہ توحید بیانو یا دا محمد رسول اللہ سنت بیانو ام دقا آواز دے دقا چگا دا پدی کلی کی کہ زمان عامی دے ہو کہ عالم دے طالب دے ہو کہ مولا دے عالم دے ہو کہ متعلم دے ہو کہ معلم دے اگو رہے یقینوں کے ماتا مثال نشے پیش کو لے پدی دنیا کے بل سوک چی او سڑے رکشہ ہم چلے او دا قرآن کریم درس کئی یو سڑے پتنار باندے روٹے ہم پخے او چی ما خام راشی خلق تدا اللہ کتاب ہم خی دا روزی اس پنی ویلڈنگ کئی لگیا دے او چی ما خام راشی خلق تا قرآن بیانے اے پختنو اے دا پختنو غیرتی الوادہ تا سے باندے چے احسان کرے دے نو داد شیخ القرآن در باندے احسان دے چرت پختانا او چرت قرآن دا دیر لروا پوشوئے دا دے گاڑے تا نراتلو دا بدخ پلی نا چاڑا ولیو پوشوئے یہ پختو کی پختے ماتو خپل انہ نشاتا کیگو خو یقینو کہے آغا مرد درویش شیخ القرآن امام محمد طاہر پنج پیری رحم اللہ آغا ہم پختنو آغا ہم خانو آغا ہم چی دے نوابو ہار سی پسن لاو کڑی دی دائے ندی کتلی چی خپلوان خپا کیگی پردی خپا کیگی زیواز پاتے کیگم نا دا بے نوی چی زبد چا سر گرزم دا پسنو ما بسوک زن سرکوئے بلکہ غدا سے غیرتیو چی ما سر قرآن دے پلاس کے ما سر بسوک رازے اغبے غیرتی سڑے چی دے دانو او یہ بے غیرت چی دے دے پدے لوگو کیوں چی لبی کک میدان کی کرکٹ کا نا دوی زبا کم ٹیم سرائے ما زبا چا سرائے ما یہ ہوئی ما سر نہیں بلوی ما سر نہیں او غیرتی چی آگ دے ادھر گئے ما سر بسوک سوکے چاہ پسی نزی دا سے اللہ اکبر او دا اغد وفاتنا دا ستاسی نواخلے تر 2020 پورے
تر پرونه شپې پورې چې پرونم د شپې د په پنځپیر دار القرآن کې ماهانه درسو چم دا شانګلا کوئټا بلوچستان کوهار ډېره اسماعیل خان بنو سوات پورا صوبہ راغلے دا کراچے پورے خلق پکے راغلی دی ناستی سم مقصدیو چاول روٹے نو کڑے چاول صدیق نو پک کڑے سشے تقسیمے زما شیخ زما استاد ناستے پا بیمارے پا حالت کی ہم دا اللہ قرآن بیاناو زویم عزت داغ چاو کا چستا جولے کے دا قرآن گندے دولتا چول لے سویم بدویم کا خویمہ یو سڑے سوک چالا ماہانا 500 روپے ورکی کنا 500 نو دے بزی بوٹان بلو مخو لئی نو زولی عزتو نکم دا آغا چا چے ما تا چا قرآن خود لے دے ما تا چا دا اللہ کتاب خود لے دے ما تا چا ایمان خود لے دے ما تا چا توحید و سنت خود لے دے نو زبا چے دا قرآن استاد عزتو نکم بیا بد چا کو ما دا سی داو کنه دا زما استادم دا سی استاد نده چی یوازی زما دا لس لاکو علماء استاد ده عوامو تا چی خیل دا غیسی حساب نشتا رونو سوک تی اغا مرد درویش اغا پا دی وقت کی یادی گی قائد انقلاب قرآنی شیخ القرآن حضرت مولانا علامہ محمد طیب طاہری صاحب پس پینا گیرا پا دی غرنو پارا دے پس پینا گیرا شپا و روز نگوری ما بیگاوی ما استری چرت آرام کوی استری زخوتا ستاریان امتازو چی آرام کوی آرام کولی نشم آرام چرت کی گیوی آرام نش دے وی بس دا کار دے کار کول گواری عزیزانو نو تاسو تداویم چی پا دی عظیم مشن دا قرآن کی مرست با کوی او که نکوی لاس پور تکے لکنا چی غیرتی خلقی لاس پور تکے وہ لگو پی دا کہ امرا چی دا پکی تا خوراشی کنا چی دا غیرتی دا بس چی گرزم منگم دا خلق تیارو پوشوئی زمانگ ایس مقصد نے دق خلق تیارو زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین آمین اللہم لکا الحمد حتی ترزا و لکا الحمد اذا رزیت و لکا الحمد بعد الرزا اے اللہ زمان حضیری قبول اور منظور کی چاچے دا دعاگانو درخواست کردے دے اللہ جولے دا رحمتون اڑا کی کہ اللہ کامیابی کی اللہ جولے کی خیر واچے اللہ منگ استا قرآن اللہ سنو کی پورتا کردے دے اللہ منگ دا دے عظیم خیر نمحروم نکی اللہ زمان نچی اللہ دا قرآن خیر چا ترسی اللہ دا غی دنیا آخر خیستہ کی اللہ قسمتون خیستہ کی اللہ دا کلے پا قرآن و پا سنت آباد کی اللہ خواہ قاری سے بوئی چھ زمان والد سے بیمار دے نور چکم مشہران دے کلی کی بیمار دی ناجوڑ دی یا پا پردیس کی دی یا پا حرزے کی دی بیماران دی اللہ دے لروغ سے حت ور کی اللہ دے لخوشحالے ور کی وصل اللہ تعالی علی النبی الكریم وعلی آلہ وصحبہ